دينا وداسينا استين خلينا جيار نروح يا تركس ما شياط مي وليدة ليه قربان قربان بعد غيني ويا زكا لك خلينا اختاري نروح سخبري اميلو زتموني زيت اللورو ملكي دي واي واي تخباري زمانات ولا ملكي لا خلق نر بدال والدري لك بينزل لك خلق بنر بدال بي دات زيت رو بوبا غلان جدن دي واي وي نام خاكساري وي كاش زموي دو مرا اي هاي تخو چه واي تخو راي بي ساي دو نن مي د پارازان تایور تایور کلیکن ساي دو دا غاول نشتر پان کیگی ته دا غر ولا غر مو ته را په خدای دې دا ګین تر نه پښتت کیږي اے قلیل ورو مولا کی چه پښې څنګه دي وې ګولا ته غر وکدا بل نه کیږي سلامونه سلامونه مو درې لای د سره خیر کای پړا سوا بیا هم وای خاره یې له دل څخه دو قلیل ورو زما اې دي چه پښې تو اې دي آی لاب یو خور I love you too, bro. Best ID the rocker. No, son, do she show it like a live share? No, it doesn't. It's a ID. مشکل ادو نصیب جان من نام عرب منگل کا کمال ملگری لائیو دے سر شیر کے شیشا وٹ کا خ خ سار ہاں تو سا وکلال مائی سو نہ کو لائی سس سس تو سعید مبارک ما تا چائی دی رو نہ تو دم مبارک دے دے خور دم من کریم سارے دوستان ټول شیشا وڅ کوي لایو شیر کوي یالا ټول یو ځای څنګه یې کلیلا ولا داسې په چکر ور وتلای وم څه خبره وي څه دی وکړه قرآن دو ما جنن قربان شم نه کوم د سان ټول یو ځای شو څه کوي دا غي د بچپ ته وګوره او مای ګاډ قلیل ورو دا غي نه ضعیف شو ستا مجنون سمه خایسته کوي ولا ستاند ستریګو بلا واخلما جانا لايف دسر غاتا سين غانا يا رئيسا ويلكم مغري لايف دسر شير كاي وسانو سل دور تو دير كولون دي تبل تيب وا كاي سيدو اه قربا وا رب ما قال كا منن نا وال قربا زلا مغري سل دور غو دين لاكي كي دبل كاي داش سا تا تو زيد شير كاي وزيراي مننا قربان رب ما الو نور نشت نمي دزدا الو خسر اورم متغنا چې د کی څه اوازه اواز میرا زنده پورې زما دا ول پورې نش ایمانه شپې را ماګه کې دان چې په دبا نه ډینګ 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 نه ډینګ ډینګ دا اختر د کنه خای د اس خبره نشته او یې خطای ډینګ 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 د زما ټول شي څه وته کولای شي کې در سره یالا دای د خو خا کار کوي ته ول دینه دی هیڅ نه ما ته چوي ډیرو نو کو وا خایا جلاین دا ایدیا وا مګری لای د تر شیر کای سی سا کوټه کوي زر ګل نه کوي امیر اغلی مان ایدی غوړی ای د سپیستر ګین سوند مان ایدی غوړی زرا کته لګه دا اوپر ته کوم راي مو وچی دی لای د تر شیر کای ملګریو بای بای ما سر تنها من نه کوم راتګ نه کوم شم تا کو ته داد وروړي ټول ته مبارک وي دوستان چې خو دې خو دې عيد مو مبارک شه روزه نو قبول شه الله ني بای بای خوشاله باد لره ستاد سترګو بلا واخلما جنا نازما عيد مبارک دوستان سمیلا خان تا مبارک شه رز من جنا ټول مینوالو مبارک تا د ټول د سترګو سیدو د نن دوستان مبارکي در کوي در ته خلیل الله هیرو چی شي او ورام ولا چې مینه دي خو د خلق ول دنه خپاتې ټول یې چې لري کلري کدا ولې نه پويګم ولا ولې ولا ټول یې داس په ګنا لاره کا سیکتای سیکتای نو ما نه خادو ډېر جزګنه جو کوي اجزګل کې اځه اځه د ځلکې د ډېر خساره ځلکې د خسار خو لیکن ما تاسو ته سوال یو خلکو ها په دې تاسو ته اختیار ها اخر دې تیارې چا دي ولای نه وای کی صاحب بلغه کې ټول دابا بلال لیکي نه پېګه ما والي هغه دې څه یاداش چې ما لاره کوم ما لاره کوم څه وکړو ولا خسار خلک دي سیدو والي والي دا څه و وزیر ټینک یو خته نه لري کو سيدو خشوله د ويدي د خشوله وي سيدو خخ خخ ساره تا
हाँ सिंगे नो कलीलो सब है वाला ना सब सब आ जाएंगे खड़े मिगा जड़ी ना खा पा जी सही दो यार रज की वाले ना सही दो क्या हुआ वाले आपको हाजल कही दो अच्छा रखा हाजल सही दो वाले वो सिशे खा कलीलो मस्त सब बस यार खपा दे अख्तार की रीगी ना والله زمان ما اختار سايدو بس يا رحم ده قليل سوى ما ده سبنو ما اه اختار ده نور نور يا ايه رحم خوش شاتك كواي و ملغاريو دوسان طول شيشة تساوت وتكوى كواي لايف شيك تساوت كواي لايف دي ترشل كي بلا سوا كاسونيا ما قليل رور تشير تلاري اه تشير تلاري ولا وقر دي دو يلا دل وقر دي دو باس دي وطنگا كي سپير وما تنگا خال کرنے وانا لگا والا سیرے سوال سیدو اها وش وش سیرے بے ہائی ہائی می خال کو نا اخیری نا پڑاش بے دریو نه ملاړ دریوی نا دلوڑا لیے نا پا ڈبل ٹیک نیند نا گٹا لائی دائی یا رب مسافر منگاو ټول کا کل خفا دی استغاوا ولا کرو وی کې قلیل ارے رو منگاو کا ویل خفا دی نی خود ټول دې ارے خفا منگاو کا کا وزیر آئی تین کا آواز کو بس تین کا لے منن نا مسان سرا تین منگال منن نا عثمان افغان منن نا درہم در درہم قسم درہم دائی سعید خان تین کا نصیب جان منن نا اختار دے نصیب جان مبارک شاہ اور رب منگاو کا قتل صدا مبارک بیسٹ اف تریو کا بیسٹ اف وان و خسار اللہ ها قربا بيست بیسٹ اوف اف 3 تریو ده راضا بيست اوف 3 ده يا قليل ها الله خسار دا یو بیسٹ اف تری بے سوا کو بالگاریو ملک انزل ماران چې دلته ما ټول میوټ کړی هغه ستا خو تر اغلی دي خو خیر خو تا و کو بس خسار گزارا کا خو بس او دلته شکنزل کی بیا زی میوټ کوم بیا ته وای چې ولې میوټ کوي دلته خو تا شکنزل کوي پويږي نا ایت کی چاکرا لوڑے کا نہ لوڑے هي چا کرم نه ما تل ټول ول راشه لیکن خوان نه کوي والا کا خوان کیا مسافر ہے خوان کی نه قرآن کوي کا ٹھتا قسم خوان کی قرآن نه دومره خوان نه کوي اس لاش نورم زله خفش ا یہ راځي سندره درته و دې کوم و دارے گا ويګه نیمه در قليلو تھا مار چې ته چلاش یہ یہ و رام خره کما غ درک ده سید نشته سید مغه چې کور کې کینه بیا ډیر خدا سید نه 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 یو می له په دغه ضرورت قسم روغ لاله سره خاطر ایمان نه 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 سای دو مالیکم مبارک سای دو بلګاری و دار کای تر به ګولون دي دبا لیک ته وای نه کی دته دوستانه زه جلې ملتا صاحب کما کی لایو د سره شیر کای په دابل کې څنګه ته کا وای و دار کای یو می له تایو څنګه وسام ده اوکي سیدا سیستم ہوتے کرے وہ ساڑیا صحیح رکھا